پاغه سوال تا وای نئی دکان سرا ما وسه دغه وکم سشي یختا مړه چې غتلی ونه ته مونږ ورته سبابه کټ کې کنا سبابه کټ کې راپا بس کټ وکي وني وني نشي خو سره نو نه مړه سوزه خو کوم ځای نه نو دلته یا استنبول ته تلل غواړي یا دغه ته زم زم یو گیم ٹائم صحیح نہ دے ابل کیوں ابل کیوں وہ بجی یو مکھ کرو ہندے اور اس طرح ہندے یس سی تھرو دی آئی زاوا Oh.